امریکا ته د پاکستان د لوی درستیز د سفر موخه څه ده؟ د پاکستان لوی درستیز په دې هیله چې له امریکا سره د پاکستان اړیکې بیا د پخوا په شان ښې کړي، دغه هیواد ته په شپږ ورځني سفر تللی دی. پاکستان له څو لسیزو راهیسې د امریکا نږدې متحد هیواد و. د شوروي اتحاد خلاف د افغان مجاهدینو د جګړې په دوره کې امریکا پاکستان ته ډېرې مالي او پوځي مرستې ورکړې. د 2001 د سپتمبر 12 له پیښو وروسته پاکستان د امریکا په مشرۍ له نړیوال ائتلاف سره ملګری شو، او په افغانستان کې د ناټو او امریکایي ځواکونو د حضور په مهال امریکا پاکستان ته میلیاردونه ډالره پوځي او ملکي مرسته ورکړه. خو د پاکستان او امریکا اړیکې تر ډیره د افغانستان د جګړې پر سر سړې شوې، او د امریکا پخواني ولسمشر ډونالډ ټرمپ پاکستان ته مرستې ودرولې. اوس چې پاکستان له اقتصادي ستونزو سره مخامخ دی او لسګونه میلیارد ډالر پوروړی دی، د پاکستان لوی درستیز هڅه کوي د امریکا او پاکستان اړیکې ور بیا تودې کړي. خو د امریکا په امنیت شورا کې د جنوبي آسیا د څانګې پخوانی مشره لیزا کریټس وایي فکر نه کوي چې په افغانستان کې د طالبانو د واکمنۍ په صورت کې امریکا له پاکستانه ډېره تمه ولري. د امریکا ډیوی راډیو ته وویل پاکستان په تیرو شلو کلونو کې په طالبانو باندې له خپل نفوذه کار نه دی اخیستی. اغلی کارتیس په عین حال کې وایي چې امریکا په افغانستان کې د تروریزم پر ضد عملیاتو لپاره د پاکستان همکارۍ ته اړتیا لري. پاکستان یوازې له امریکا د نورو مرستو هیله لري، بلکې له امریکا غواړي چې د هیواد له پاکستان سره د سیل د زیانونو د کمولو په برخه کې کومک وکړي. جنرال بجوا د سهشنبې په ورځ د امریکا د دفاع وزیر لویدستین او نورو پوځي چارواکو سره وکتل. د پاکستان پوځ د استین او بجوا د کتنې په اړه ویلي چې دوی د دوه اړخیزو اړیکو، د سیمې د امنیت او نورو مسایلو په اړه خبرې کړي دي.